د سوات سرخار بنګورې نه په 38 کیلومتره لری پرته د سوات تحصیل مټي خایسته علاقه ګوالیری کې د نن نه لس کاله شاته د کال 2008 د اکتوبر یا د لسمې میاشتې په شپږویشتمه نیټه د هغه وخت طالب جنګیالو د کلي په غټ جومات کې د کلي په مشرانو ډزې کړې وې چې پکې د کلي 12 ستر مشران مړه او د 15 نه زیات جوبل شوي وو. دا ګوالیری کلی د ریاست سوات د وخت نه د سوات په پرامنه کلو کې شمیرلی کیږي او دې کلي کې د تعلیم یا د خواندګۍ شرح د 80% نه زیاته ده. د کلی مشران وایي چې کال 2008 کې د اړې ګړې وخت کې د کلي خلکو د طالب جنګیالو مرسته نه کوله چې له کبله یې طالب جنګیالو د کلي په غټ جومات کې د کلي د مشرانو سره جرګه کوله او دغه جرګه کې د کلی په مشرانو ډزې وکړې. هغه وخت دغه جومات کې ناست په ډزو کې جوبل شوی خیرالله وایي چې زه جومات کې جرګې ته ناستوم چې طالبانو ډزې وکړې. د ګوالیری واقعه کم جومات کې چې کېده هغې کې زه دننه په خپله باندې ناست وم، هغې راننوتو او چې راننوتو مونږ سره هېڅ نه وو، د هغو سره چې نه جدید اسلحه وه، نو بیا جومات کې دننه فایرنګ شوی دی. قرآن فاک چې نه لکه مونږ په خپلو سترګو باندې لیدلی دی چې هغه ټوټې ټوټې او په دغه کې الوتی دی، د هغې دا پاڼې په دې ځمکه باندې خورې وي او په بېدردۍ سره چې نه لکه هغوی بیا دغه مرګونه کړي دي، دغه شهادتونه چې نه لکه هغوی کړي دي او ډېر چېر مرګري پکې زمونږ جوبل شوي هم. طالبان چې کله په جومات کې د مرګونو کولو پس واپس تلل نو د کلي ځوانانو په دغه طالبانو ډزې وکړې چې د طالبانو د مهم کمانډر شمشیر سره شپږویشت طالب جنګیالي ووژل. محمد خان چې حکومت ورله د نرتوب یا د شجاعت تمغه هم ورکړې ده د دغې پیښې په حق لوایي. هغه ته د دې بره واقعې پته ونه چې کله د طالبان دا بره واقعه وشوه او را روان وو په ډېر غټ انداز را روان وو، هغه نو زما د وراره هلک چې کوم دی ټوپک ورته ونیوه هغه ټولو مانې هغه خپل د 50 دانو جاجر چې هغه تش کو دې زما را بل وارو بل وارو، بیا فرین خان چې کوم دی په هغې باندې خپل وس وکړو. نو هغه شمشیر کمانډر کوم چې په هغې کې هغه لوفر کم پاگے کے آغا صحیح دیش گردو اب دی ٹک ٹک مانے سرد 24 کسانو ختم شو. شادوران ایڈوکیٹ چے داغا ہم یوش میرخ پلوان پا دغ جماعت کے مڑ شبی گو وائی چے ہاغ وقت پا مونگ بانے دا قیامت نا کم نو. زمان پا دے کلی باندے پا جواندونی چے ورد خلق قیامت ویا ورد بازی خلق ویا رد پا بازی خلق و دشین اسمان تن در رتاو شو نزیم چے لکا پا مونگ باندے هاغه په ژوندونه قیامت عمر غلله او هاغه د شینس منغه تندر منګه د حقیقت په نسترګو کې سترګو لیدل. دا ګوالیری کری مشران وایي چې کوم طالب جنګیالو د الله په نوم ټوپک چوت کړی وو هغوی د هغه الله کور په وینو سور کو او د الله د کور بې حرمتي وکړه. عدنان خان چې کال 2008 کې هغه وخت کې د 12 جمعه طالب العلم وو او اوس د ملکن یونیورسټي د یوې څانګې چیرمین یا مشر دی وایي چې کله زموږ مشران ووژلی شو نو مشر ترمو راته ووي چې د دې غټ غم نه وروسته به هم تاسو خپل سبق وایي. ټول اوس دغه ځای کې بیا دا شو چې یاره لکه اوس څنګه ایجوکیشن سربسه کوو، فیملی لاړه تباه شوه، اټومیټیکلی موږ سره تباه شو لګه. نو چې دلته بیا ټول موږ سوات ته راغونډ شو منګوره کې زما مشر تره د الله ژوندی ساتي هغه بیا راووتو، نو هغه ته موږ وایي چې یاره لکه خان بابا اوس بسه کوو، نو هغه وایي چې یاره تاسو مشران خو لاړو اوس به خپل فیوچر پلاننګ تاسو داسې وکړئ چې یاره دا مشران چې کوم زمونږ نه دومره چې دا غټ لاس شو دا به څنګه موږ ورکم کوو څنګه به ریکور کوو، نو هغه وایي چې یاره کمرې او کچوي سبق به وایي. ګوالیری کې پیر سمیع الله او د هغه ملګرو هم د طالب جنګیارو سره مقابله کړې وه او ګڼ شمېر طالب جنګیالي وژلي وو او بیا طالب جنګیالو د پیر سمیع الله د وژنې وروسته د هغه لاش په بمونو والوزو چې نن یې قبر هم نشته. دا ګوالیری خلک وایي چې د ډېرو ستونزو وروسته اوس په سیمه کې امنیت دی او خلک په قلارۍ ژوند تېروي، خو لس کاله شاته حالات چې ورته یادېږي نو اوس ورله هم جړا ورځي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، ډیوه، ګوالیری، سوات.